اسلام علیکم زن انداز تدریج دس ایکسرسایز خایم چې اغه سره د تاسو 30% باډی چې کومه دغه جوړ شي او خېټه چې کومه دغه ور سره کم شي دغه ایکسرسایز په تاسو په کور کې کولای شي په بهر په پارک کې کولای شي دغه ایکسرسایز هغه خلکو د پاره دی چې کوم خلک جیم ته نشي تللی جیم ځنې لري وي او نګدي ور سره جیم نه وي یا بیزی وي ټایم ور سره نه وي کوم خلک چې په دوبۍ کې دي او ډرایوینګ کوي خو زړه یې کېږي چې باډی جوړه کو خو باډی نه جوړېږي دې ایکسرسایز کې یو د پوش اپ پوشپ سره زمونږ چې کوم بایسیپ دی ٹرائیسیپ دی او چیست دا جوړیږي بل دې چین اپ سره زمونږه هایټ سره کیږي او وینګز چې کوم دی وینګز ور سره جوړیږي زبتا ست خایمه چې چین اپ تاسو په کور کې څنګه کولای شي او بل دې سکوټینګ یا سیټ اپ سکوټینګ سره زمونږ چې کوم تایز دی دغه جوړیږي او زمونږه د ملا چې کوم پټی دی دا مضبوطیږي د دې سره زمونږه سټیبیلیټی راځي نو د لو بیک پین به مونږ تنه کیږي زه اوس تاسو ته ښایم چې پوشپ به تاسو څنګه زده کوئ بیګینر چې مطلب چې پوشپ نه وي کړی هغه زده کوي هغه به پوشپ څنګه کوي او د پوشپ چې کوم دی زموږ سره درې قسمه دي یو ځای پوشپ مونږ د چست لپاره کوو او د وینګز لپاره کوو د بیک لپاره هغه هم استعمالېږي بل ځای پوشپ چې کوم دی هغه د ټرایسیپ لپاره دي زه به هغه تاسو ته ښایم او بل چې کوم دی هغه د بایسیپ ټرایسیپ د چست درې واړه لپاره استعمالېږي اول خو دا ده چې پوشپ مطلب چا نه وي زده هغه به پوشپ څنګه کوي د خپې به نه وچتوي دا به په ځای ونیسي لاسونه چې کوم دی به داسې کولاو کېږي په دې قسم ته او داسې مزي شاته د دې سره چې کوم دی دا تین چار ورځو کې پانچ ورځو کې به د دې چې کوم پوشپ دی دغه طریقه به خو زده کړو او خو خپلې په اسانه سره به بیا ورو ورو دغه پوشپ چې کوم دی دغه دی کولی شي اوس زه تاسو ته ښایم چې د چست لپاره به تاسو پوشپ څنګه کوئ د چست لپاره اسانه طریقه دغه ده چې لاسونه تاسو داسې ونیول په 45 انګل باندې دغه شان ده او د لاسونه چې کوم دی به داسې نه وړئ لاسونه چې کوم دی به د چست سره داسې خپې به داسې کېږي او پټ به کېږي او داسې مزئ داسې اوس هغه بل ځای پوشپ هغه چې کوم دی بایسیپ او ټرایسیپ دواړو دپاره دی هغه داسې دی چې د لاسونه مکمل به د شولډر په لیول باندې د لاسونه کېږي او داسې باندې وړي دا لاسونه دې داسې کېښول بالکل د شولډر په لیول باندې او لږ مخکې راغلې په دې قسم ته نو هغه به داسې کوي دغه شان اوس تر نمبر چې کوم پوشپ دی هغه بیا بالکل سپیشل خالص د ټریسې د پاره دی هغه لږ ګران دی خو مشکل دی خو امپاسبل نه دی مطلب هر سړی کولی شي خو چې لږ غپ وکړي کوشش وکړي هغې دا دی چې د لاسونه به بالکل داسې هارډ شیپ جوړ کړي دلته به یې داسې ولګوي په دې قسم ته او پرې به داسې یو سي او لږ به مخکې راشي داسې به ځان کولا وکړي یو دوه درې چلو سلور پنځه شپږ اوس بل دی زمونږ سره پتن نمبر چې کوم دی هغه سکویټینګ دی سکویټینګ زمونږ د تایز او د بیک چې کوم مسل دی د دې لپاره استعمالېږي او د سټیبلیټي د لپاره استعمالېږي سکویټینګ کې د خپې چې کوم دی دا به تاسو د خپل سایز نه لږ کولا ونیسئ او لږ به اوټ سایډ ته دغه ځای ونیسئ نه به داسې کېنئ او نه به داسې شاته ځئ بلکل په یو انګل باندې چې زمونږ خپې چې کومې دي نه داسې ځي او نه داسې کولاو ځي بلکل په یو لاین باندې تاسو ما ته ګورئ دغه څنګه به تاسو هغه کوئ او سیکنډ نمبر چې کوم دی زمونږ سره دا چین اپ دی دا چین اپ زمونږ سره دوه قسمونه دي یو دی اوپن چین اپ یو چې کوم دی دغه کلوز چین اپ دی زغه دلته په کور کې په دروازه کې کوم تاسو په هر ځای کې کولای شي اوپن او کلوز چې کوم دی دواړه یو فرنٹ والا دی یو بیک والا دی نو اوپن چې کوم دی هغه داسې کیږي چې لاسونه به کولاو نه سي او 10 ریپیټیشن به کوي بل چکم دے اگر کلوز والا دے لسونا بولتا ہونی سے او بر